د دوحې مذاکراتو څخه د اوربند په اړه تازه او خوشحالوونکی خبر دا چې افغان مرکچی پلاوی د اوربند په اړه څه ویلي دی ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان مرکچی پلاوی طالبانو سره په خبرو کې اوربند ته هیله مند دی. د دې پلاوی ویاند نادر نادری وایي طالبانو سره د اوربند په سر موافقې ته هیله مند دي، خو په اړه یې ډېر جزئیات ورنه کړل. په قطر کې د بین الافغاني مذاکراتو په دوام پرون شپه تر ناوخته د کړنلارې په سر خبرې بې پایلې پای ته ورسېدې، خو نادري تېره ورځ هیله څرګنده کړې وه چې د اختلاف موارد ډېر نه دي او ژر به په وروستیو دوو مسایلو هم هوکړه وشي. په داسې حال کې چې ویل کېږي نن جمعه به د دواړو خواوو تر منځ مذاکرات له یوې ورځې ځنډ وروسته سبا شنبه بېرته پیل شي. د وږي په 22مه د بین الافغاني مذاکراتو د رسمي مراسمو له پیل وروسته د دواړو خواوو د تماس ډلې په هڅه کې دي تر څو د یوې کړنلارې او اصولو په تړاو موافقې ته سره ورسیږي. د افغان مرکچی پلاوی غړي میرمن حبیبه سورابی وایي چې پر مسایلو له توافق وروسته به دواړه غاړې د غونډو د مهالویش او اجنډا پر سر بحث کوي. دا په داسې حال کې ده چې وړمه ورځ د طالبانو د سیاسي دفتر ویان تلونیوز سره په مرکه کې ویلي وو چې اوربند د اجنډا برخه ده، خو تر اوسه ورباندې کوم توافق نه دی شوی. په همدې حال کې ملګرو ملتونو اروپایي ټولنې او ډېر شمیر نور هیوادوال طالبانو څخه غوښتي چې باید اوربند اعلان او مذاکرات پیل شي. د دوی په خبره دا منطقي نه ده چې له یوې خوا جګړه روانه وي او له بلې خوا خبرې. تاسې په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.